سلام قدر من لدون كدن رسوت ازو مهم خبر متخرا لاسل من يوتيوب شانل صح بعد غيس كده غاز بي او كان مندل شوي باختار دولتي جان سواي چه ده بعد غيس ولايات بالا مرغاب لسوالي كده غاز بي او كان مندل شوي ده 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 غاجانس ده خبر لمخي ده غاكان ده بالا مرغاب لسوالي په تنگي بزبایی سیمه کې د باختر اژانس زیاتوي چې د قانون او پټرولیم وزارت د انجینرانو یوه ډله هم بادغیس ته تللې څو د موندل شوي کان په اړه څېړنې وکړې. ملا هیبت الله د تخار او اندراب له عالمانو سره کتلي. د اسلامي معالیت مشر هیبت الله اخوندزاده پرون د تخار او د بغلان د اندرابونو له دیني عالمانو، قومي مشرانو او مخورو سره کتلي. د اسلامي عمارت ویان زبدالله مجاهد نن پنجشنبه د لړم 15مه پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د اسلامي عمارت مشر هیبت الله اخوندزاده تخار او د بغلان اندرابونو کې د شته ستونزو او وضعیت په اړه د یادو سیمو له دیني عالمانو او مخورو سره لیدلي او د ستونزو هواري په تړاو یې ورسره خبرې کړې دي. د اسلامي عمارت مشر دې لیدنه کې د ولسونو پر یووالي ټینګار کړی، ویلي دي چې کفارو په نظامي ډګر کې ماته خوړلې، خو په وینا یې تبلیغاتي دستګاوې فعالې دي او د افغانانو ترمنځ تعصب ته لمن وهي. د ایسای مشر وایي عمران خان په واک کې پاتې کېدل غوښته خو موږ ونه منله. د پاکستان د استخباراتي ادارې مشر جنرال ندیم انجم چې په لومړي ځل یې خبري کنفرانس ته وینا وکړه وویل چې کله مخالفو ګوندونو غوښته عمران خان د پارلمان څخه سلبي اعتماد کړي، نو هغه د پوځ مشر سره په یو پټ ملاقات کې وویل که چیرې پوځ د سره په واک کې پاتې کېدو کې مرسته وکوي نو جنرال باجوه ته به د دریو نورو کلونو لپاره د پوځ مشري مسؤلیت ورکړي. جنرال انجم وایي چې باجوه د عمران خان یاد وړاندیز رد کړ او وویل چې نوموړی نور نه غواړي چې د پوځ په مشرۍ کې پاتې شي. یادوي چې عمران خان له واک څخه لرې کېدو راهیسې پر پوځ د خیانت او غداري تورونه لګوي. پښتون وایي د خپل قوم لپاره هر ډول قربانۍ ته تیار یم. وروسته له هغې چې د پاکستان پولیسو د پښتون ژغورنې غورځنګ پر مشر منظور پښتون د خیانت تور پورې کړ، هغه په خپله وروستۍ مرکه کې یو ځل بیا ټینګار کړی چې د پاکستان پوځ د پښتنو قاتل دی او پر پاکستاني جنرالانو یې نیوکې بې ثبوته نه دي. د نوموړي په خبره په خپل قوم ظلم نه منم او په دې لار کې هر راز قربانۍ ته چمتو یم. کاناډا د 2023 تر پایه د 40,000 افغانانو شمیر پوره کوي. د کاناډا چارواکي وایي چې نن سهار د افغانانو یوه بله جوپه دغه هیواد ته ورسېدلې ده. د دغه هیواد د کډوالو چارو وزیر سین فرازر پر ټویټر لیکلي چې نن هم د افغانانو یوه جوپه په 24 الوتکو کې ورسېدلې او په دې سره یې ټول ټال شمیر له 2,500 کسانو واغوښته. هغه ویلي چې دې لړۍ ته به دوام ورکړي او د 2023 کال تر پایه به یې شمیر 40,000 ته ورسیږي. کاناډا په 2023 کې د پخواني اسلامي جمهوریت له سقوط او د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته اعلان وکړ چې 40,000 افغانان به ومني. د معلوماتو له مخې په دغو کسانو کې د بشري حقونو او ښځو برخې فعالان، خبریالان، لږکي، افغانستان کې د کاناډا همکاران او د همجنس بازان شامل دي. افغانان باید دا احساس ونه کړي چې یوازې پرېښودل شوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي روزا اوتنبای وه د ولایتي سفرونو په دوام دا ځل کاپیسا ولایت ته سفر کړی او هلته یې د طالبانو سیمه ییزو چارواکو، علماو او یو شمېر مشرانو سره لیدلي دي. اوتنبای وه د دې لیدنې تر څنګ د نجونو له یو ښوونځي هم لیدنه کړې او د ښوونځي له ښوونکو زده کوونکو سره یې خبرې اترې کړې دي. یونما وایي چې نوموړي د دې لیدنو په ترڅ کې یو ځل بیا له شپږمو ټولګیو پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستو غوښتنه کړې او ویلي دي چې افغانان باید دا احساس ونه کړي چې یوازې پرېښودل شوي. پوتین پر اوکراین له یرغل وروسته لومړی ځل له اتومي تمرینات وکتل. پر اوکراین د روسي ځواکونو له یرغل 8 میاشتې وروسته د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په داسې حال کې د خپل هیواد ستراتیژیک اتومي ځواک تمرینات کتلي. په داسې حال کې ده چې پر همدې موضوع له لویدیځوالو سره د روسیې تاوتریخوالي کچه خورا لوړه ده. د روسیې ولسمشر ماڼۍ وایي له شمالي قطبه د روسیې لرې ختیځ ته کروز توغندي او بالستیک توغندي توغول شوي دي. د وسلو نوی تړون له مخې امریکا ته د دې تمریناتو په هکله معلومات ورکړل شوي وه. دا تمرینات داسې مهال کیږي چې روسیا بې ثبوته ادعا کوي چې ګواکې اوکراین کثیف بم کارولو توطیه چمتو کوي.
قصیف بم هغو چاودیدونکو توکو ته ویل کیږي چې رادیو اکتیف مواد ورسره یو ځای شوي وي. د روسیې دغه تورونه د لویدیځوالو له لورې په کلکه رد شوي دي. د اوکراین پلازمینه کیف کې بیا چارواکي وایي د روسیې دغه ادعا ښایي چې مسکو خپله دغه ډول برید ته چمتووالی کوي. د یادونې ده چې روسیې پر اوکراین له بریده ایله یوه اونۍ مخکې د اتومي وسلو ازموینې تمرینات ترسره کړل. د ایران شیراز ښار کې د پرونی برید مسؤلیت داعش وسلوالې ډلې ومانه. رویټرز خبري اژانس ویلي چې داعش پر خپله تلګرام چینل د دې برید مسؤلیت چې لږ تر لږه 15 تنه پکې ووژل شول منلی دی. برید کې له 20 زیات کسان ژوبل شوي هم دي. د ایران ځایي خبري اژانسونو ویلي چې د بریدګرو شمېر 3 تنه وو. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسي ویلي دغه شرارت به قطعاً بې ځوابه پاتې نه شي. سیګار وایي د نجونو د ښوونځیو تړلي پاتې کېدل د اندېښنې وړ دي. د افغانستان د بیا رغونې په چارو کې د امریکا ځانګړې پلټونکې ادارې یا سیګار په خپل یوه تازه راپور کې د افغانستان د نجونو د ښوونځیو په تړاو اندېښنه څرګنده کړې ده. په دغه راپور کې راغلي چې د نجونو پر زده کړو محدودیتونه تر اوسه بدې پایلې لرلې دي او له امله یې د نجونو زده کوونکو شمېر ورسره خورا کم راکم شوی دی. له بل لوري د بشري حقونو د سر بنسټ د ښځو د حقونو مرستیالې د اروپا د پارلمان د بهرنیو چارو په کمیټه کې ویلي افغانستان یوازینی هیواد دی چې نجونې پکې له زده کړو محرومې دي. تر دې وړاندې اسلامي عمارت د نجونو د پاتې ښوونځیو د خلاصون په تړاو د خپلو هڅو د دوامه خبر ورکړی، خو لا هم روښانه نه ده چې څه وخت به د نجونو دغه پاتې ښوونځي پرانیستل شي. روسیه د اوکراین په مختلفو سیمو کې خپلو بریدونو ته ادامه ورکړې ده او پرون یې هم یو شمېر ملکیان په نښه کړل. د اوکراین د پوځ په وینا پرون روسي ځواکونو په لږ تر لږه 30 سیمو کې حمله وکړه. په دې ترڅ کې اوکراینی ځواکونه د خرسون پر ستراتیژیک ښار د برید لپاره چمتو کیږي. بل لور ته کیف یو ځل بیا له خپلو غربي متحدانو وغوښتل چې د اوکراین هوایي دفاعي سیستم پیاوړی کړي. درنو کتونکو د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځایه، تر بیا بلې ټولګې خوشحاله شي. بې د خدای پامان.